اسکیږي نه. الله رب العزت زموږ او ستاسو دا وینا ویل اوریدل په خپل در کې قبول او منظور ګرځي. او قدرمنو په دې وخت کې الحمدلله زموږ قائد جمعیت په پیښور کې د اسرائیل خلاف یو ډېر عظیم الشان احتجاج اعلان کړی دی او تمام خیبر پختونخوا مسلمانان بال ترازی او پرون د فلسطین سفارتخانی ته ورغلی دی او په هغې کې هغې سره خبره شوې ده او نن احتجاج د ټول مسلمانان را روان دي. تاسو دعا وکړئ چې د دې اجتماعي احتجاج د برکت خدای پاک په تمامه دنیا باندې یو اثر وغورځي او خدای تعالی د مسلمانانو د فلسطین د حالات سم کړي او خدای د زموږ د ملک حکمران له د توفیق ورکړي چې دی د جهاد اعلان د اسرائیل خلاف وکړي او د اسرائیل خلاف اعلان جهاد او پاکستان په تمامه دنیا کې د ټول نه سوپر پاور کنه شو نو زه به بیا پګړیم نه پسر وم او زه به بیا په دې وطن کې د ملاتوب په نوم باندې ژوند هم نه کوم. خو انشاءالله که وی نه کړ او د دې خلکو لاره دې پاکستان بند نه کړه نو نن چې کوم حالت د فلسطین دی نو یاد وساتئ دا حالت به د پاکستاني خدای دې هغه ورځ نه راولي. وصلی الله تبارک محمد.